د چا د خاموشي نه بغلطه فایده نه اخلي ملګرو دا په سیر به تر ویډیو ښکاري دا زما په خیال چې ته په انډیا کې شوې ده او دا د کبډۍ یو میدان دی دغې ته دغه شخصیت ورشي خو دا مسلمان دی او دغه نور چې کومه دي دا ماته غیر مسلم ښکاري خو دا دته ډېر په سپک نظر باندې ګوري د کیمیکي ملور کې او وې وهي دغلته خو چې کله د ده دا صبر تمام شي او د دا ریاکشن تاسو وګورئ حق او حیران به شئ دغه خلک ورته ټول داسې حیران پاتې دي چې د دا خلک دا پهلوانان څنګه د ځمکې ته راوبغول تاسو دا ویډیو وګورئ که نه ګورئ یو یو کس نیسي او د ځمکې ته داسې راغورځئ که نه بالکل ستا ذهن به نه مني چې دا دی څنګه نیسي او څنګه د ځمکې ته دغه کوي ګوره د چا د خاموشۍ نه غلطه فایده مه اخلئ مسلمان له الله پاک ډېر لوی طاقت ورکړی دی خو چې کله ځان کې جرأت پیدا کړي دلته دې کس ځان کې لږ شان ته جرأت پیدا کړو په دغه کسانو باندې ورغې نو ټولې چې کومه دی ټولو ته یې ماته ورکړه او وی تختول ځمکې ځمکې ته یې راویشتل نو مسلمان له الله پاک ډېر لوی طاقت ورکړی دی خو بس افسوس چې مسلمان بیخي ځان غلی کړی دی جرأت پکې نشته دی که چېرته هم مسلمان کې چېرته جرأت پیدا شو نو دا غیر مسلمه به د دغه شان ته منډې وي لکه څنګه چې دې شخصیت په دغه میدان کې دغه غیر مسلمو نه منډې ویستلې.